السلام عليكم تولو منوالو ته د خالد مندوخي لجوبه سلامونه د ګلوبل پښتون چینل خوازخه زتا ست هر کلی وایم د جوب سیمه ده او د مخامخ کلی شیخان دی لکه مزیزه ختزما تعلق دی د ډیر شایسته د جوب مازیګرای دی زه له تاسو سره شریکوم له ټولو سره او سپیشلی له اکرام جان سره نو الله پاک موږ ته ډېر ښایسته ځایونه پښتون وطن ته راکړي دي لر او بر هر چرته دا ژوب مشهور تاریخي ځای دی را که تاسو وینئ دښته د غره ته مسخل څوکی یی نو دا ډېر خوشحالۍ ځای دی ما له ورونو سره شریک کړم او کښته چې تاسو وینئ هغه د ژوب شهر دی دا د ژوب شهر دی لاندې ټول هیله لرم ستاسو به دا ځای خوښ سوی په دعاګانو درخواست دي په دعاوو کې مې یاد لري او دا زموږ آبایي هدیره ده په کوم کې چې زموږ مساران خوندي دي الله پاک ته د دوی درجات ور بلند کړي.